رحمان الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو بیا هم ګرانوز اکاؤنٹ تاسو ته خدا غلاس وایم تاسو دې پختو ټولګی ته هنه لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسې بیا هم نن ورځ لپاره تاسو پروتو غز د کړی او هنه چې تیر لپاره هم هم په سماتو غز کړی وسی او د دې تر څنګ هنه لرم هغه ګرانز اکاؤنٹ چې لپاره مسره پټورګی کېشتل لري هغه همخه او جوړ اوسې ګرانز اکاؤنٹ تاسو خیاستی هو استاد بخیر راغلی یې هو ستادا ډېره خوشحاله يم چې تاسو ټول روغ او جوړ وینم او هله د چینه راز لپاره هم چمتوالې ولرې نګران زکان کو را بشو دي نن ورځ لپاره ستاسو درو پهښنه نن مونږ د ووم ټولګي پښتو مضمون سره ولو کوم مضمون کوم ټولګي ووم ټولګي پښتو مضمون نګران زکان کو د ووم ټولګي پښتو مضمون لزان سره ولرې نه هم لپاره یو څل ویختمه پانه ده او زمون نن ورځ لپاره ان وان چی شې دی زدا کرا د جوان ارتیا بیا هم درته تکراروم بیا زلي درته وایم نه هم لپاره ز دا کړه د ژوند اړتیا یو سروې ختمه 파نه د ام ټولګي پښتو مضمون خانګران زکون کو د خو زمونږ د نړیوال واس پیژنګل وی ګران زکون کو مخکې لدی چې زن ویل واس پېکړم نه ویل واس ولولو خوبه میچ د تیل واس خواته هم یو لنډه کتنه ولرو چې مشتیر و د سپاړو سشل مزد کړه او د دې ترڅنګ کور نه دندم شېوا ګران زکونکو زموږ تیر لوس ډیر یو خل واسټو ډیر جالب واسټو چاغه ولسی ادبيات او لنډي وي مونږ هغه لوس په دوو برخه باندې وښلایو لومړی برخه مو تیر ورس مخکې ورزه کې ولوسله او دویم برخه مو هم تیر ورس ګران زکونکو تاسو په دې باندې وو په دې چې ولسی ادبیاسه شتوایي لنډي شتوایي صفایي سابشتوایي ولسی ادبيات هغه ادبيات توایي چې لیکونکې معلوم نوي اړي په پوحاء پوحاء وایل شوی وی لیونس تل تخبل نسلطه انتقال شوی دی د دې ته چ شي وای ولسی ادب بیا او د دې تر څنګه ولسی ادب ډيري برخه لري چې لاغو سخمون لنډي ول وستله لنډي هم تاسو ول وستله چې لنډي د ولسی ادب ولسی ادبياتي برخه ده لکه کوم کی معلوم نوي خموک دا په دې باندې په هدايه شو چې دا لنډي یوې خزلې کړي ده او کایوي نر کيو نرلیکلې کوي خزه یعنی ودې کې سرګندلکی سرګندې کې چې دا یو نرلیکلې یا هم کومه خزینه ګرانو ځکهونکو د دې تاسو ته ول وصل چلن لنډې دوه مصرې لري لمړۍ مصرې نه سه لاپا او همدارنګه دومه مصرې ډیر لا سه لابد له هغه وروسته تاسو ول وصل چې صفای سه شېدي هر حقګک هر هغه حرکت چې لخرې سره ووزی او په برخو یعنی په قط او باندې وشل کیږي هر قطه یا هر برخې وا صفه دي د ته شول کیې صفایا سیلاب نو ګران زکونکو دا اوس موږ د تیر لپاره لنده ا کتنې یا هم یو لند تکرار استا س کور نه دند څه شوی وا استا س کور نه د تا وا چې هغه فعالیتونه چې تاسو په کتاب کې ویني او د تیر واس پوري وو او اړوند وو هغه هر یو پښتنه باید تاسو په خپل کتاب چا کې ولګي او هر یو پښتنه باید تاسو ځواب وړاندې کړي نو آیا فعالیتونه مسرته رسیدلې دي هو استاده درخه نو د لوست په پای کې حتما زستاسې کورنې د ګورمه او انم چې په سمته کوم سرته راڅولې دی او کنا ک بیا هم کومه سونځوي زې سره حل نو کو نوګران زکونکو په تیر لر واست کې کومه پختنه کومه سونځه لری نا افرین درخه نو زه په همدې چې تاس په خپل تیر واست په سمته ګرځته کړې نوګران زکونکو را به شخپل ول واست په پای کړو زمونته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ نحمو لپاره یو څلوي ختمه پانا دکړه د جوان ارتا ګرانس اکاونټ کو دات زموږ د نن ورځې لپاره مونږ رازو چې په لمړي سر کې زل تاسو ښه یو څه پښتنه وکړم ازکه تاسو لپاره د زک لري پاړه د لوستلو د لیکلو پاړه د لمړي سر کې ز باید تاسو ښه یو پښتنه وکم چې مو ګول لیک او لواست زکو په خاطر ولي مونږ تسګه تل چې مونږ لیکو زکو لواست زکو مثلا یو شی وليکو یو شی ووایو مون پایداو د زکو څه څه مانس کې ماته څوک د دې پښتنه زبر کولې شي ستاسو جان زو پر کوي مهرباني ستاسو جان اغه او ساده لیکول لازم مو په ژوند کې ډیر ارزښت لري او موږ ترې دی راغلم اخيسته لای شو ډیر ښه ستهجان ول چی لیک او لوازم مونږ په ژوند کې ډیر زیات ارزښ لري او مونږ د ډيري ګټي هم لري کله چې مونږ لیک او لوازم د کړو مونږ ول شي په خپل ژوند پر مختاب وکړو او هرشي هم ځکه ول شي عفرين ډيرخه نو ګرانه ځکهونکو زبر تاسو په لومړي سر کې د لیک او لوازم په اړه یو څه معلومات درکړم بل هغنو ورس بیا و خپل لوازم پېکړو لیک لوازم د ځکه معنی ده یعنی لیک او لوازم چې مونږ له یو شي ولیکو یو شي ولولو د ځکه راوي زکړ انسان ته یوې موضوع د لیکلو او لوستلو ورته ول او ورته یعنې کله چې موږ زکړه ولرو مون کول شي یو شایول ولول مون کول شي یو شایول وک یو سوولیکو هغه څه چې د بدن په ورتیا او د ودی لپاره بدنی روزانه یعنې ورزېش خوړه اهمیت او ورزېخلدي د ذهن او فکر د ودی او پاور پاور پیاورتیا لپاره زکړه ارزښت لري یعنې مو کله چې وای بای موږ واده وکړو باید, باید غړشو یعنی رښت وکړو د دی دې لپاره موږ خوړو ته ورزشته ضرورت لرو یا هم ډیر ارزښت بدن ته لري هم دا رسی کومو ار چخل ذهن ته پیوړتیا ورکو خپل ذهن مو یعنی واده وکړي د دی دې دی لپاره موږ باید زده کړه وکړو زده کړه د ذهن د پیوړتیا لامل کیږي نو تدې لپاره چې مونږ خپل ځان او پېژن نو خپل خدای جلجلل او پېژن نو باید مونږ چې وکړو ذکر وکړو کله چې انسان ذکر وکړو یعنی هم ذکر لیکو لوسټ کولې شي یعنی یو شی لوسټ لې شي یو شی لیکلې شي په ذکر باندې په هیږي کې هغه کولې شي خپل ځان هم او پېژني او خپل خدای جلجلل او پېژني نګان زکون کو په یو جامع یا په ټولنه کې چې کله د هغوې وګړي لیک او لوست باندي په هی کې یعنی زکړه لري هغه ټولنه کول شي پرمختیا وکړي هغه ټولنه کې څوکالیبي په هغه ټولنه کې پرمختګي نو ګان زکون کو دغه د زکړه پاړه یو سنده معلومات نو دوه پختنې دي زکړه د انسان په ژوند کې څار زغت لري او لوستي او نالوستي خلک ګلوبل سخه ستو پر لري کرلی ساتونکو دل واسه پپای کې به ان شاء الله تاسو د دوه د دیوه پوښتنو ځوابونه هم تر لاسه کړئ او بیا زه تاسوخه پوښتمه او اوسب ما ته د پوښتنو ځوابونه راکړي سیدا هو ستاره نو ګران اسا کاوند کو تاسو هم دو سل وخت میپان ته راشي لماسره یو ځای باید نن ورځ لواسټ ول ولوز ممکن نن ورځ لواسټ یو موخه هم دغه لچی مو لواسټ لماسخه ول ولو تلفظ له هازه کومیسون زلغه حل کړو هغه لغتونه چې نه په پیوګد نه په پیهګد هغه معنی زده کړو او د دې ترڅنګ د دې لواس هغه اصلي مفهم یا هغه تشریح مونږ باید ولرو هغه باید ذکر او چې د نن ورځ لواس هغه مفهم څه شي دی ل دې څه مونږ باید څه شي زده کړو نګران زکونکو په فلم ډیر ګرځل واسطې استل ولوم لمخې څخه تاسو هم په غاوړ سره ورته وګښی د دې تاسو تا هغه لغت کوم اسوز پکلري هغه لغت هم په نخ کړی لمخې او پښتې ان شاء الله چې بساسي پښتنه ځواب درکړم نګران زکونکو زل واسط لولا زموږ په هیات کې د زدکری بهیر په دو دز ډول ډیر په خاصخه پې شوی او په بیلابلو لاروي ودا او پرختیا مونډلیدا په خوابه حلقانو ومن جنوب وجماټو کې د نس ذکر کولې قران کریم به یې ځکه ولو د هغه په معنا و تفسیر او تفسیر به یې ځان په هبلو او نور دینی لوستل دینی مذهبي په هبيټر لاس کولې د وخت دو, دو دیسټ کتابونه به یې لوستل چلیکل او لوستل ذکر ديز دیز ذکروتا غیر رسمي یا خصيصي ذکر وي الکيدي د وخت په تیریدو د دېز د کډو تر څنګه رسميز د کړي پایل شوی د دېز د کړي منظمي دوري رامنسته شوی لکه لمړنۍ خوانځي منځنۍ خوانځي او نور په دې خوانځي یو کې د ټولنې د ارتياله مخې د ټاکلو هدفونو او موخو د تر لاسه کولو لپاره ټاکلي درسي کتابونه لوستل کېد کله بچی لدی خوندې او څخه سوق فارغ شو نو په خا ډول به لیک او لواست په هدل او خپل اړتیاوی پوره کړل په هیواد کې اسریز د کړې د امیر شیر علی خان په وخت کې فایل او د امیر حبیب الله خان د پچا هی پر محل په 1202هجرې شمسي مطابق ل 1903 میلادي کال کې په هیواد کې د حبیبی لسی په جوړیدو د رسمي او اساسي زکړو بنسټ کې خول شو اوس دا زکړې ډېره پراخه شوې دي پولمرنۍ او منځنۍ ذکرو سربېره ثانوي ذکرې مسلکی ذکرې د لویانو ذکرې او لوړې ذکرې هم شته په میلېونو هله کان او نجونو پکې لپاره لولې او د هواد لپاره دینی عالمان قازيان خوونکی طبيبان یا ډاکټران انجنیران اقتصادپوهان او نور روزي همداس ذکرې د هواد د ودانې پر مختاگ او د هغه د اوسیدونکو د هوسا او سوکا ل ژوند بنسټ او ته داب جوړوي خانوګران زکونکو لواسخو مې درته ول وسته نو پلمړی سر کیچه زبای تاسب سولت تغواک تا ونسم چې آی تاسب د لواسې کوم اسونه لری یا هم کوم پختنه هر یو کول شي په نوبات خپل لاسونه پورته کړئ لماسخه و پختې سیده هو استاده لچاڅخه به پایل کړم لچاڅخه ل فرشتي څخه به پر کوم شد जानेवारी پښتنه دي څه شي ده استاذ یزي او سوال لر غو روزي څه معنا ډیر ښه فرشتي جانا وای چې روزي سمانه روزي یعنی تربیه کوي مسندت والد چې عالمان قاضیان خوونکي ډاکټرانو افسد په هانه نور روزي یعنی هغه تربکوي کله چې یو شاګیر دی یا مثلا یو هلاک یا انجلي خوندې تزي هغه ته زک ل زکوي هغه نور سایټرنی وقاضی یا ټرنیو ډاکټر یا انجنیر جوړي د تټ شوي تربکبل روزول هر وګرن زکونکو تاسې ول واسط چیز دکړه د جوان ارتیا سرنګ چې تاسو په انوان کې ویل دي چې دا کړه د ژوند اړتیا ده هر انسان زکړتیا ډېره اړتیا لري نوزمک په هواد کې هم یعنی د زکړ په هیر یا هغه تراس یا هغه جیريان ل ډېر په خاص خاو په لومړي سرو کې یعنی په تیرو زمانو کې په تیرو وختونو کې با انجونی او هلکان جماعتو تتلوري به قران کریم زکاو نور ډول ډول کتابونه به زکاو تر څو چاغي یو شیول ولي یو شیول کې نو لغهغه نو ورسته بیا دغه 13 کړي لک رسمي شولې یا هم اخوانځي اخوانځي جوړ شول چې بیا په اغل ته اخوانځي په 2 20 ویښلې او چې یو لومړنۍ اخوانځي او بل منځنۍ اخوانځي هم دغه سي لغه نو ورسته بیا په هیوات کې اسريز ذکرې پایل شوې چې د په هیوات کې اسريز ذکرې د چا په وخت کې د امیر شیر علي خان او د همدارنګ د امیر حبيب الله خان د پچای په وخت کې په کومه کالو کې په 1202 هجري شمسي او همدارنګ 1903 میلادي کال کې پایل شوې کله چې په هوا د کې د حبيبي لسی 65 کې خودر شوله غن اورسته بیا اسیده ذکر هم فایل شو چې له غن اورسته مثلا ډیر خلک یعنی ډیر په مليونو از دکون کې مکتبونه خوځو ته تل همدارنګ لوړی ذکر به تر سره کولی چې د امده قصیده دغه زدکړې پړاونا پرمخت پرمخ لاړل نو ګرانه زکونکو کلچ یو انسان مثلا زدکړه کوي لهغه نورسته لهغه څه مثلا یا ډاکټر یا انجنیر یعنی په یو ټولنې کې یو مقام مخلي دغه د چی په ټولنې کې ورزغ پیدا کوي او همدارنګ هغه ټولنې ته خدمت کوي او هغه ټولنه د هوسایې لپاره مخزي نو باید په یو ټولنه کې یا په یو هیوات کې ټول وګړي زدکړې وکړي ترڅو وکول شي خپل هیوا ته پرمختګ ورکوړي نو پزمو پ ژوند کې د دکړه یو اړینه ارته دا او هر انجلی یو یو هر هلک پات یعنی هم خزینه ولاري نه پات دکړی تر سره کړی وګورئ زکهونکو دغه وز موږ دنه لواز ته شریچ ته استمه وکړه کومه څنګه لری نه دغه نوګران زکون کو متل لندیس ته متل لندیس چې بده سلو وختمه او همدارنګ درته سلو وختمه پانه کده متل لندیس هم د لوځه غ ټول مهم نکات پکې راغلي دي چې د نن ورځې لوځه سپاړو سمره یعنی زقدره سر زخلري ول باید موږ زقدرې وکړو دا ټول تاسو په متل لندیس کې راغلي دي نوګران زکون کو متل لندیس با ذاته سنل ول موږ دا به تاسو خپل په خپل کورو کې ول ولې تر سوچي د لوستلو له هازه هم تاسو خپل سنځي حال وکړې حل کړئ سیدا خواستا نه غره نه قانون کو تاسې کورنئ د نه د فعالیتونو تر سره کول دي فعالیتونو په درسه لوختمه پانه کې هم دا رنګ سره لوړ سره لوختمه پانه کې دي هر یو پښتنه باید خپل کتابچو کې ولیکي یو هر یو پښتنه باید په سماتو غزوا وړاندې کوي د دې تاسنګ متن لنډیز mula هېرونه و زی متن لنډیز هم باید خپل کورنئ کې ولولې تر سوچ تاسې هم کووله شي یو متن په سماتو گا ولولې غره نه زتون کو د غو زمونږ د نور زلوا چې تاسې په درسک هیل د چتا په سماتو گا ځدا کړی او د زکړ په ارزخ باندې پوهدلې استي نو ګران زکون کو تاسو چې بیا ز تاسو په چوپړ کې چې کوم تاسو ټول بولې بخون کې خدای سپارم په بل درس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو